السلام علیکم څنګه چلته ملګرو شیو طبیعت مشدا جوړ برابرو ز یو لای چلو لیو یو لیو چلو صرف سپه صدیق خور میړه شیروال پارا سپه نمیږي کته په نمیږي سپه نمیږي سپه سپو سپو صدیق خور میړه اخبار زی ولې او چلو سپیشل او کوشش وکړو چې شړې را شیر کو چې چور مو وس را سي شړې را شیر کو ډېر خوشلا پیغام د ډیټ کولو پیغام د ډیټ کولو او حکومت کې واخستا د لیو صرف دې پر د صرف ډیټ کولو پیغام دا شمه زدار وارو سپو صدیق خور میړه وار و خبره ما کور تر اغلې فزرمانی ګیدړ سره ان شاء الله کله دې موقع واخیستا موقع اکل سیخ سلی بیا به زه پوښتنه درچې کوم ما دا ټول شیرو ته دا پیغام ده ټولو شیروالو ته ما دا پیغام ده دا ما پیغام د ښه په طریقې باندې واروي چې کا چا سپو سره ناسته وکړه شیرو انډې چې او خوش سلی زه به شیرو انډې ته در ګډېږم او اوس په سرې غرمې به ګډېږم مخ چې په سرې غرمې ګډ سلی وم په ورځې اوس په میدان په میدان باندې غم کوم په میدان چې وکړنا یو کښې شپې وکړه خطره کوم اوګه په میدان باندې ډنګم په میدان سپو دا پیغام تا پر د سپیشل وایر وا شپې دوکان در سره کوم چې ټولې دنیا ته پته ولګیږي فزرمانی ګیدړ سره راغلاوې فزرمانی ګیدړ ته د ما ریکارډونه ورکړي دي چې کوم صدیق سره ما خبرې کړې وې او ریکارډونه د فزرمانی ګیدړ ته ورورسول او ښه په خوږو باندې خبره وار وا تا به بیا فزرمانی ګیدړ ما چې خلاصای صحیح سلا فزرمانی ګیدړ به بیا تا ما چې خلاصای کله موقع ته سیخ سلی بیا به زه پوښتنه در چې کوم چې حال دی چې ده اول به سزا در کوم سزا وسلی تا وینې کلیاندو مې زمدای ونیولې زمدای یو غوښ به دې کټ کوم بیا به دې بل غوښ کټ کوم بیا به دې پزه کټ کوم داسې دا یا ساته سپو صدیق خور میړه وار و خبره غوژونه به دې کټ کوم غوژونه دا یا ساته که کله چې وتې زه دا وایم واړه شیرو ته دا زه پیغام ورکوم چې که صدیق سره څوک کښېناستی سوري سپو ده که نه ورک سه دوره خوسی نامې ده دا نامې ما ته مزه نه را کوي بېغیرته سړي نامې دغسې پوهسلې که سپو سره څوک شیرو چې ما ولیدی او سره ناست و ما له لاسه خوړ سلی هغه به ګیله زه ونه ومنم دا یا ساتو که سپو سره څوک ناست و یا ولاړ و یا په لارې باندې ورسره روان و ما له لاسو نه خوړ سلی پوه سلې لا په موټر سایکل باندې روان و لا یې په موټر سایکلو چرسو ته وړای ځکه چې دا خو چرس څه کوي که نه چر سیټې وایي بیا به ما نه ګیله نه کوي به ورسره ونه دا یا ساتو زه به خیر چاته ونه وغواړه دا تاسو ځان نه وباسو چې زه به بیا خیر ورته وغواړه بیا به وایي چې یاره دا خو دا پلی خان ورسره روان ده یا دا خو دا پلی خان ده یاره دا خو تکړه سړی ورسره روان ده صحیح سلا بس بیا دې خیر یي نه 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 ورور که سپو سره چوره کسان ما ولیدې به ورسره ولم شریان به یې ورسره ولم کوشش کوو چې ناسته مه ورسره کوو خپل ځان ته دښمني خپل ځان ته کار مه ګورو دا صدیق خور میړه سپو د سپیشل پیغام ده په چیلنج باندې چې فزرمانی د ګیدړ د راولوې الیر ګټ کا چې ټوله دنیا تماشه وګوري پوهسلې صحیح مزه وکړي پوهسلې لیبا فزرمانی ګیدړ دې نسي خلاصولی پوه سه هغه بله خوب کوې پوه خو یې که نه بل وده ده لاس په خوش کې نه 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 ورور هغه بل وده ده خوبونه کوې هغه سیډی مډی څه کولې تصویران ما شرمو ول ورلژله تا وله ښه جستا صدیق وله خور ده صحیح ده چیرې مځکې تر ولژه مځکې تر ولژه مځکې ته چیرې ټیک ټاکونه ورسره جوړ کړو انتظار خو ډېر ورته کوو ټیک ټاکونه به در سره جوړمه ما شرمو سره مې لیبې کړي دي ما شرمونه مې عزته کړي دي دنیا چې تصویران فوټوګان چلیږي دغسې مې شرمو سره لیبې کوم که تا دا خیالي که نه چې فیصلې نه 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 ورور غم به دې کوم غم نور غم به دې کوم انتظار کوه دا یا ساته ته چې وایې ورته ووایه که نه ته خو بېګناوې
سردار ته مې وکړه او خاص نه منی یار خاص ولې نه منی بس نه منی کنه چې شای ور ښکارا کا کنه ته شای به وس ور ښکارو اته شای ور ښکارا کنه ځکه چې چې ما کړی نه دی خام خای ور اچولې کنه ما او چې وستاله به ما چې لا پیټر پچیو ما بس خو وستلایو بس نو مرا کا نور چې به وای صحیح زلا سدی کو خور میړو سایپو دا ما ټول شي دا ما ټول شي روکلی ته پیغام دا شیرو کلی چې ما ډیر ملګری دي ډیر تکړه تکړه کسان دي پشه پوسلې ز دا پیغام ورکوم معذرت کوم دا شیرو کلی واړه ځوانانو ته چې سای پوسره من استه کو م په موټرسایکل سره روانې جو ځکه چې د وخت دی تکول والدا سای پو په ګیدړو جان سه خلاص ولای دا یا ساته او قسم دا شی وته به با کټکولی کټکول پوسا صحیح سلا دا ته سوچ کوا نور تا خپل مزیدا وہ تو کٹ ہی نکلے کچھ ہم سے کتنا لے کر